بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن نه چې زمون کم کلاس ته نه هغه په فوټوشاپ کې د پدې ټول په اړه کې مونږ د دې ځګنې فورې دی پچ ټول په اړه هیستوري ټول په اړه مونږ خو ډیټیل باندې کلاسونه اخیستي. نن نه چې زمون کم کلاس ته نه هغه د زمون سره کلون سټمپ او د کلون سټمپ نه علاوه ګریډینټ ټول او اریزر ټول یعنی په دې باندې به مونږ نن خو ډیټیل باندې کلاس اخلو. نو ټول نه دا اول به تاسو څه شل وکړي لکه مثال کې تور باندې یو تصویر دی هغه تصویر تاسو څه شل کوي هغه تاسو د هر ځای نه تاسو تصویر په څه کوئ مثال په تور باندې دی او مشیر زما سره دا خپل تصویر په ګرو چت کړو نه ما څه په دې باندې نو او په دې چې څنګه ما او خپل کوم نو په دې ځای کې زموږ سره د دې کلون سټم څه په دې دی دا څنګه چې موږ څه او هیل ټو جنر بالکل د هغه شاته څه ناڅه فنکشن دی هم دي لپاره مثلا مثال په تور باندې دی چې زما سره په چل کې دی زما نه یو داغ دی او بل دا زما سره دلته نو دې کې څه کوم چې کېد زما سره د خپل ټول څه کېد زما سره دا لري چې په دې باندې تاسو څه کوئ چې څنګه تاسو کلیک وکړ نو په دې ځای کې به تاسو د الټ بټن څه شی وکړي هغه به پریس ونیسئ. د الټ یو کنټرول دی بل الټ یعنی د الټ بټن به تاسو پریس ونیسئ په دې ځای کې به یو کلیک وکړي چې څنګه تاسو کلیک وکړو نو بیا به تاسو راشئ او په ماوس کې به د لیفټ سایډ چې کومه بټنه ده هغه به تاسو پریس ونیسئ او په دې باندې به اوکے وکړئ. نو ستاسو سره به ګوره هغه څه شل وشي چې هغه کوم داغونه او هغه داغونه به ستاسو سره څه شي یو قسم له ختم به سره شي. یو خصوصیت خو زمونږ سره د کلون ټول دا شو. دویم نمبر خصوصیت چې دی نو د کلون ټول زمونږ سره دا دی چې اوس مثال کې طور باندې ته ووایه چې یاره زما سره ستاسو زړه غواړي چې یاره په دې ځایګنې کې د دې کس دا کومې شونډې شي دي لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره دا زه په بل ځای کې ډرا کول غواړم نو الټ به تاسو پریس ونیسئ او په دې ځایګنې باندې به جست تاسو وکړئ اوکے. چې کله اوکے وکړو نو بیا به څه چل وکړئ دا به تاسو لږه بره بوزئ او په ماوس کې به د لیفټ سایډ بټنه چې دا نه هغه به تاسو پریس ونیسئ. اوس ګورئ دا چې څنګه تاسو بیا وایي نو ګوره خوله چې دا نو چې په کوم ځګنې باندې تاسو جوړول غواړئ په هغه ځای باندې به څه شی کېږي یخته کو تاسو خیال وکړئ یخته دا د پلس نشان دی دا د پلس نشان چې په کوم ځګنې باندې دی هم په هغه ځای باندې به زموږ سره څه شی کېږي یو قسم لا ګوره کو سپېمې ته خاطه سپېمه به جوړیږي خیال کوئ تاسو یعنی چې د پلس نشان کم دی ترسی نو په هغه ځګنې باندې به زموږ سره بره څه شی کېږي هغه ډیزاینینګ برا سره جوړی ګوره اوس په سترګه باندې شو دا د پلس نشان نو سترګه زموږ سره جوړه شو. د دغه نه علاوه لکه که تاسو دا کم دغه لیدلی دا ډیزاینینګ والا لکه یا یو کس را دغه کلی او هغه باندې شل کلی ډیزاینینګ یې په داسې طریقه باندې کلی چې یاره سر د بل کس یو خته د بل یو کس یو شی کلی یو قسم له ډیزاینینګ یې کلی نو دا هغه طریقه ده چې په دې طریقه باندې موږ څه شی کوو دغه ډرا کولی شو. نو ګورئ دا تاسو ښه په پریکټیکلي ولیدو چې موږ د دې په مدد باندې څه شی کولی شو لکه زه تاسو را کړي نو دا زمنګ سره د دې یو خصوصیت بل دا شو کنټرول زیډ بیرته پرس کوي. بل یو چې دی هغه زمنګ سره په دې کې دی پیټرن ټول. اوس پیټرن ټول چې دی نو دا هم زمنګ سره یاره لکه اوس مثال کې تور باندې چې یاره دی زه پیټرن ورکول غواړم نو ګوره دې جګنډه ته دی لا پیټرن هم ورکولی شي. خو که چېرته ته وایې چې یاره زه د دې دا پیټرن چینج کړم نو دې ځګن نه تاسو دا پیټرن هم چینج کولی شئ لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره دا پیټرن نه شي خو دغه پیټرن تاسو چینج کول نه غواړئ نو په دې ځګن کې دا دوه د کرسر نشان ورکړي دي. دې ځګن کې تاسو خپل پیټرن هم شی ورکولی لکه دلته ورکړي چې نیو پیټرن مختلف قسم کې پیټرن یې ورکړي لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره نیچر چې کوم پیټرن دی هغه زه ورکول غواړم په دې باندې کلیک وکړي او بیا تاسو وایي چې پلیس کرنټ پیټرن ود د پیټرن فارم نیچر دغه نو افینډ بیا کوي تاسو چې په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړي نو په دې ځګن کې سوپر زموږ سره نورې کمې کالري چې دي هغه زموږ سره په دې ځګن کې جوړې شولې ګوره دا شو زموږ سره. دغه نه علاوه ته وایي چې یاره زه مزید نورې پیټرنې جوړې کوم راشه په دې آرټسټ باندې کلیک وکړه دا څه شی که اپینډ کړه ګوره په دې ځګن کې زما سره مزید نورې پیټرنې شي دي هغه زموږ سره جوړې شوې. نو دا زموږ سره د دې خصوصیات شو د کلون ټول او د کلون ټول نه علاوه د پیټرن ټول. بل چې دی هغه زموږ سره په دې ځګن کې ګریډینټ ټول دی او ګریډینټ ټول زموږ سره هغه یو ټول دی
چې د دې په مدد باندې منګه یو چیز جوړول شو. لکه مثال کې تور باندې زو ما چیرې زو دې ځګن کې یو نوې لیر واخلم، ما دا نوې لیر واخیستو اوس دې له تو پټرن ورکول غواړي. پټرن څنګه ورکول غواړي؟ لکه مثال کې تور باندې زو ما دا دغه شوز دا دې ځګن دې پورې ډرګ کین ګور دې ځګن کې تاسو خیر کوئ چې څه قسم پټرن تاسو جوړول غواړي دې باندې لاول تاسو کلیک وکړئ یا کو دا غنین په دی باندې کلیک وکړئ چې کوم قسم پیټرن تاسو سلیکټ کول غواړئ. لکه مثلا زموږ چې ما سره دا پیټرن جوړ شي بیا دې لګن کې راشه دا یو شو بیا په دی باندې کلیک وکړه دا به زموږ سره بل قسم پیټرن جوړای. سوچم دی ورته ښه د دې نه علاوه دې لګن باندې کلیک وکړه ګور دا به زموږ سره وسه شي کوي دا به زموږ سره بل پیټرن جوړای. په دی باندې تاسو کلیک وکړئ ګور دا به زموږ سره وسه شي کوي دا به زموږ سره بل پیټرن جوړای. بیا په دی باندې کلیک وکړئ دا به زموږ سره شي کوي بل پیټرن برا سره جوړی. نو دا زمنګ سره په اصل کې هغه د پیټرن خصوصیات شو چې یره کم پیټرن ته په څکمه طریقه باندې جوړول غواړي. د دغه نه علاوه ته اوس ویې چې یره ما د دې ځګن نه دیزي پورې دا سلیکشن وکړو او دې له ته ویې چې یره زه د پینټ بکټ ټول په مدد باندې په دې باندې جسټ کلیک وکړه دې له ته کلر ام ورکولی شي. نو په دې ځګن کې کلر چې وغه نه ما دا اخیستی او نو ځکه زما سره دا کلر چې شی شو هغه سلیکټ شو. په دغه تاسو کول نه غواړئ لکه اوس مثلا زه وایم چې دا د دې ځګن نه د دې ځګنې پورې شي دې باندې بیا تاسو څه شل وکړئ دا واخلئ په دې باندې جس اوکې. نو ګوره زموږ سره څه شلو شو کنټرول ډي بیا دلته تاسو کلیک کولی شئ. نو ګوره زموږ سره بیا په دې باندې تاسو کلیک کولی شئ په دې باندې کلیک کولی شئ په دې باندې کلیک کولای شئ. یعنی چې څه قسم تاسو دې کې پیټرن جوړول غواړئ هغه پیټرن تاسو په دې کې د دې په مدد باندې جوړولی شئ. نو د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره اریزر ټول. اوس اریزر ټول خصوصیت زموږ سره څه دي؟ ته ویې چې را دا زه وران کوم نو دا ته ورانولی شئ. کنټرول زیډ پسې ووه بېرته به واپس را دغه شي. دا زموږ سره په دوه قسمه دغه باندې چې شی کېږي استعمالېږي. یو زموږ سره دا دی چې کله ته تصویر جوړې ته ویې چې را دا کوم نش دغه دي چې دا زما سره شي شی شي د دې دا بیکګراوند کې ولته کار کوي چې دا زمونږ سره ختم شي. بلې چې دی نو زمونږ سره په دې باندې دا اریزر ټول شو چې دا صرف او صرف ستا سره هغه بیکګراوند شي شي کوم تصویر د پاسه راولي تصویر هم ستا سره شي شي یو قسم لا ختمي. بل چې دی نو هغه زمونږ سره بیکګراوند اریزر ټول دی. اوس په دې باندې کو ته چر تکلیف وکي نو زګوره په دې کې بس ستا سره شي شي کېږي. د دې خصوصیت زمونږ سره دا دی چې ګوره ته چې راځه بیکګراوند د سې چینج کول غواړم. سوچم دی ورته نو ګوره ستا سره بیکګراوند څه شی کېږي دغه رنګ یې چینج کېږي. دغه نه علاوه بل یو اهم ټول په دې کې هم شته. لکه څنګه چې موږ په میجیک وین ټول کې ویلیو چې یاره ته وویل چې یاره دې ځګن کې چې ستاسو خیلی په دې ځګن کې موږ میګنیټک لاسو ټول ویلیو دغه رنګ زموږ سره په دې کې هم میجیک اریزر ټول شته. په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ اوس ګوره په دې ځګنې باندې زه کلیک کوم نو په یو ځل چې څومره بیکګراوند دی دا به زموږ سره شیشه شي. لکه دې ځګنې ته به خود به خود به هر ځای ته ورسي زموږ سره بیکګراوند شیشه شي چینج شي. ګوره د یو کلیک سره چې څومره بیکګراوند هغه زما سره شیشه شو سلیکټ شو او هغه شیشه شو زموږ سره چینج شو. نو د دې خصوصیت دا دی چې اوس مثلا زه ومه چې دا تصویر چې دی نو دا زه څه شل کوم دا زه پی این جی پام ته اړول غواړم چې څنګه ته کو پی این جی پام ته اړول غواړې نو ستا تصویر ما په پی این جی پام کې یو قسم لا بیکګراوند مې ورته چینج کړم. نو تاسو راشئ سیو ته فایل ته په فایل کې تاسو لاړ شئ سیو ایس ته چې سیو ایس ته لاړې نو په دې ځګن کې اوس ورکلی دی نو خو چې هر څه ورکې دا ما په ډیسکټاپ باندې کلیک کړو او بیا رانم په دې ځګن کې فارمیټ لکه فارمیټ کې مې دلته ورکړو چې پی این جی په دې باندې ما کلیک کړو. د دې خصوصیت سره دا تصویر کو زه اوس په پی این جی باندې سیو کړم نو دا تصویر چې زه په کم ځګنی باندې اقدم دا به د هغه ځګنی کلر چې شی کوي اختیار. لکه دې ځګنی کې تاسو ګورئ دا دې ما تصویر دغه کلی ګوره د دې صرف ما پی این جی پام کې سیو کوم خو ګوره دا چې زه په کم ځګنی باندې دا تصویر زه اقدم نو دا تصویر به څه شل کوي د هغه ځګنی کلر به خود دا چې شی کوي اختیار. نو دای زمنګ سره چې شی شو دای زمنګ سره هغه خصوصیت شو چې وی چې یاره په دې اریزر ټول چې بیکګراوند اریزر ټول او میجیک اریزر ټول انتهائی اهم ټول دی. د دې په مدد باندې کو تاسو یو دم کول غواړئ نو یو دم کولای شئ. یو دم تاسو کول نه غواړئ نو به تاسو راشئ دې ټول لا او د دې ټول په مدد باندې به تاسو دلته څه چالو کوي سلیکشن به ځای په ځای کوي خو دې باندې ټایم چې شی کېږي یو قسم لا سیوا لګي کټنګ خو صحیح کېږي خو مثال کې تور باندې ټایم په چې شی کېږي سیوا لګي نو شکو ته دا چینج کول غواړي د خیرنی دغه لراش او بیک سپیس پسې یو نو ستا سره به دا چی شي چینج کنټرول زیډ.
کنټرول ڈی بیا تاسو راشي دی ټول لا په دی ټول باندې دلته کلیک وکړئ او بیا پسې بیک سپیس شو کنټرول ڈی ورزو سشل کوم هغه بیک گراوند چینج کول غواړم زما سره بیک گراوند چې شې شو هغه را سره چینج شو خو کو چرته تاسو د دی ټول په مدد باندې کوي په دی ټول باندې تاسو دلته کلیک وکړئ او بیا دلته کلیک وکړئ او بیا دلته جست وان کلیک اوس کو دی لا تاسو کلر ورکول غواړئ نو کلر هم تاسو ورکولای شئ یعنی کلر هم شی ورکول یو کلر ورکول نه غواړي نو کلر هم نشي ګور دا ما شلو کو ټوټلی زمنګ سره پی ان جی پام تاو کیو نو ځکه زمنګ سره دا د څه شو نو دا زمنګ سره څه شی شو دا زمنګ سره د کلون سٹمپ د ګریډینټ او د میجیک اریزر ټول او خصوصیت ان شاء الله په نیکس کلاس کې به منګه دا کټول مو دا ټول مو دا ټول مو یان دي ټول ټول باندې به موږ په ډیټیل باندې ان شاء الله کار کوو نو د نن ورځې لپاره به دا کار کافی تاسو به په کور کې پریکټیکلی ورک وکړئ چې څه مسله و ان شاء الله موږ تاسو مطمئن کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.